یار می خپنه دے یار دست ناراضی نہ وی یار می خپنه دے یار دکست ناراضی نہ دام مسافر نہ دے سیدا دکست ناراضی نہ دام مسافر نہ دے چ دین دکست ناراضی نہ او خید دی بم راشی دا مسافر ب ډیر وطن تخپلر ناراضی نہ ی مسافر ب خنم راشی دی وطن ته ب پخپل ناراضی نہ وس ور سر سو کم دا مسافر بچ پخپلا دی وطن ته خو راضی نہ خپل بچ به خن یو خپل بچی به ورته جالی یو خپل بچی به ورته جالی یو خپل بچی به ورته جالی یا پلارا یو خپل بچی به ورته جالی یا پلارا وی راشه کنا وی منگا دستا پا انتظارونو لگ راشه کنا وی داسې واله پکې نوښته دی چې خپل پلار یې خو نو نه دی لیدلی اوس په دې هم خدای پاک ورته وښي دا مسافر د خدای پاک زر وطن ته راشي دا مسافر د خدای پاک زر وطن ته راشي چې اوس ورسره څه وکړمه زر وطن ته راشي او دا جانان ورسره یم نو دوباره مې لاویدنه وی دا جانان ورسره یم نو دوباره مې لاویدنه اوس دا مسافر د بل وطن ته کله نخوم ځینه او جلا راځینه او جلا راځینه وی دا مسافر د بل وطن ته ځینه جلا راځینه